الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم دریم تاریخ دے د ربیع الاول سوارلس سوا پنځه څلوېښتمه هجري ده
منگا و تاسو بعون اللہ تبارک و تعالی و بکرمه زلہ ثوابے کی پدی بانڈ کی دا اللہ پدی کور کی دا قرآن عظیم الشان پر نسبت دا رب منان دا رضا دا حصول پا غرض را جمعی دعاو کے چی مولائی کریم زمنگ دا حاضری پا خپل بارگاہ کی دا قبولیت پا شرف مشرف کی تاسو واقف یہ چی پدیزائی کی زمنگ رفقائی کار دس زمانینا دا اللہ دا دین متین خصوصاً دا قرآن عظیم پا خدمت کی مصروف دی وقت پا وقت داغی ثمرات نتائج کل برکات سرگندیگی نن هم زمنگ دی گلالو بچو دا اللہ دا قرآن دا لستو قابلیت ترلاسا کڑے دے دا دیر لویا خبر دا صحابی فرمائی کلچی دا قرآن عظیم دا خدمت او دا درس آغاز او ابتدا او شروعات بو نو زمان بداسی جذباتو لکچی اعلان جہاد وشی اور د جہاد د پارا د مجاہدین و انتخاب شروع ہوئی اور چی کل د قرآن عظیم د درس انتخاب و اختتام بو بیا زمنگ د مسرت او د سرور خوشحالی او د اطمینان حال بداو جوڑی مجاہدین د میدان فاتحین غانمین را واپس شوی دی غنیمتون تقسیمی گی ننو ما غلوی ورز اللہ منگ دیرو وڑو خلقو تو خودلا چی پدی دور د فتنوں کی منگا و زمنگ بچی اللہ قرآن و قرآن والو سر وابستہ کڑ او خیار سڑے د خزانی د حفاظت د پارا فکرمند وی اور لویا خزانہ پا خزانوں کی د مومن سر د ایمان دا د دې ساتنه د دې حفاظت دا ډېر ضروری دی لازمی دی حال دا دی چې موږ سره د دې غم او فکر نه د ایمان د دعوی نه بعد د ایمان د ساتنی او د حفاظت یا د ایمان د ازدکڑی او د آغی د دلائل د ازدکڑی صح احساس نہیں سپاس نہیں بس جون کا تو نظام چل رہا ہے قرآن منو آؤ خو نپی زان پوا کو نپ دی عمل کو ند دی خدمت کو ند خادمین و مرست کو بس د مسلمانے پا دعوی دارے کی زندگی تیرو یو معمولی غندی شے یو معمولی غندی دولت یو معمولی غندی مال چا سر راشی داغی ساتنہ کئی حفاظت کئی زمیدار چی پا پٹی کی بساڑت تڑی داغی د حفاظت بندوبسم کئی چی برن د باران نا سنگ بچ کیگی خکت د زمکی د زیمنا او دوبون بسنگ بچ کیگی چاپیر د سارونا د دی بچاو بسنگ ممکن وی داغی د پارا اسباب تلاش کی برن پیلیو کی پوچت زی بساڑو تڑی چاپیر ورت غنی ادرئی
زمیدار چې په پټي کې فصل وکړي شوتل وکړي د هغې نه شپول وکړي د پیشۍ او د نورو مرضونو نه د بچاو دپاره سپری کوي سایکل والا چې سایکل واخلي د هغې سره زنځیر او تاله اخلي چې دا چرته ودرومه نو دا به تاله کومه دا به بچ کومه د غل او د ډاکو د لاس نه د دې ساتنه به کوم موټر سایکل والا گاڑی والا د خپل مال د خپلې سورلۍ حفاظت کوي شپنکې د خپلو ګډو بیزو د ساتنې دپاره سپی ساتي اور سوکې کوي دا وړي وړي خبرې دي دا معمولی سیزونه دي چې موږ د هغې د ساتنې او د حفاظت انتظام کوو اهتمام کوو لا اله الا الله محمد رسول الله خو ډیر لوی دولت دی د دې خزانې غوندې خو بله خزانه نشته د دې جوهر غوندې بل جوهر نشته آیا د دې د ساتنې او د دې د حفاظت او د دې د بچاو څه انتظام اهتمام څه کوشش کړی دی اسباب بچاو اسباب حفاظت لټولی دي معلوم کړي دي ترلاسه کړي دي استعمال کړي دي نه جی کلمه وایو لیکن په ساتنه نه پوهیږو نو د هغې انجام دا شو وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون دا چې ایمان کوي او د ایمان په ساتنه نه پوهیږي دا بې ایمانه دي دی مشرکان دي شرک کوي دا چې ایمان کوي ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین دا دعویدار دي دا ایماندار نه دي دی د دې خزینې د دې جوهر د دې دولت د دې خزانې د ساتنې انتظام نه کوي آل تغل شکمار ډاکو د دې دولت نه محرومه کوي دین ایمان په نوم باندې هغه قسم کړی دی لاقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین اے اللہ د دې دولت نه به محروم کوما د جنت لارا صراط مستقیم ستا لارا دې ته به نه پرېږدم د دې نه به پاتې کوما د دې نه به محروم کوما نن تاسو وګورئ هغه حال دی هغه حال دی اللہ منون کی دا اللہ نہ باغیان دا قرآن منون کی دا قرآن دشمنان دا پیغمبر منون کی و بدعاتو ککڑ بدعتیان دا دا صراط مستقیم نہ انکاریان و انحراف کا ان کی نہ دی اے اللہ دولت دے ایمان راکا تا کرمو کا احسانو کا مہربانی اکڑا دومره لویه پیرزوانه وکړه چې ټول مخلوق کې د انسانانو په انسانانو کې یرفع الله الذین آمنوا منکم موږ دې اوچت کړو په ایمان موږ دې غوره کړو په دولت او په جوهر د ایمان یا الله د دې بچاو به څنګه کیږي د دې حفاظت به څنګه کیږي د دې ساتنه به په څه کوو قرآن عظیم گویاش سورہ نحل یوسل دویم نمبر آیت 102 نمبر آیت
قل نزله روح القدس من ربك او فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رستو کسوک دا خبر کئی پاغب گتی اچت ان کی گتی اچتی اعتراض بکی دا متشددین دی ہر زے پہ ہر آن پہ ہر مکان طول جہان تددی اعلان بس قرآن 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 اتباع او تابداری د صاحب قرآن داخو وہابیان دی دیوبندیان دی پنچپیریان دی قرآن نہ غیر بل سن منی قرآن نہ غیر بل ٹکے نہ ورزی قرآن نہ غیر بلا خبر نہ کئی قل نو حبیب تو پخپل زبانی اقدس سرا پاکا مقدسا مطہرا معطرا منورا خلا مبارکا باندی دی تو آیا کتاسو دخپلو ایمانونو ساتن غواڑے ثبات غواړی استقامت په صراط مستقیم غواړی کلکوالی په لاره د جنت او د الله د رضا په لاره غواړی نو نزله روح القدس من ربک بالحق دا قرآن عظیم الشان راوڑے دے جبریل امین استاد رب دخوانا بالحق یومانا دادا لإظہار الحق لإثبات الحق حق دے اظہار دا پارا حق دے اثبات دا پارا بغیر د قرآن نا حق نہ سرگندی دا بغیر د قرآن نا ابطال د باطل نہ کی دا بغیر د قرآن نا تیری د معاشری نہ ختمی دلی ننزلہ قرآن عظیم د نزول حاجت دین غیر ممکنہ نو ماو تعالی سخلق امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہر لحاظ دا ہر چان پٹول مخلوقات کی غرا اوچتا استرا ہستیوا لیکن د تیرو د ختمولو د پارا ایمان د رڼاګانو د خورولو د پارا قرآن عظیم ته محتاج دے اور چی قرآن راغے بیا داغ نبی آخر الزمان پا زبان اقدس اعلان دے قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا جی یہ کیسے ممکن ہوا دا سنگا چلوشا چی دا بوتانو پجاریان دیو اللہ دا در عابدینو گرزیدلا اغلوی ظالمان دا عدل علم بردارانو گرزیدل اغا پا حرام و مختا اکتفا کون کی پا حلالو گرزیدلا پردی خو پردیو دخپلو خپلو بچو دشمنان اغا دا پردو لونو محافظانو گرزیدل دا سنگا جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا حق راغ باطل لاڑ باطل لخو ختمی دل دی سنگا بختمی گی وننزل من القرآن ما
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اغدا قرآن عظیم دے چه احقاق دا حق کی، ابطال د باطل پی کیگی، د مومن ایمان پی ساتلی کیگی، بیمانے نہ بچاو ممکن جوڑیگی. آغا دا قرآن دے چی د زړونو صفائی پی کیگی. ننزلو من القرآن ما هو شفاء. دقی دے چی منگ نازل کڑے دے، ننزلو منگ نازل کڑے دے د قرآن عظیم ناغس چی پاغی کی شفا دا، ہر باطل نا، ہر غلط صفت نا، ہری گندگے خباست غلطی عقیدی نظرینا بچاؤ او حفاظت دے د زړونو د مومنانو. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. سمجھ کے راضی خبرہ. اے حبیب آیا کلچ مومن سرا د خپل ایمان د ساتنی غم دے، د خپل ایمان د بچاو فکر دے، دور دوران د فتنو دے، یلغار د باطل دے، سیلاب د کفر و الحاد دے. بچاو بسنگئی ممکن بسنگشی. اللہ فرمائی قرآن واخلا دیکھ دا تاثیر دے. لیثبت الذین آمنوا دے دا پارا میرالی گلے دے چی پدی قرآن عظیم سرا مضبوط کما غا خلق چی ایمان راوڑے دے، کلک کما ددی ایمانونا بچ کما او دیل صبات پلارا دے ایمان نصیب کما. لیثبت الذین آمنوا لیثبت الذین آمنوا. قرآن خو بیمانو لا لارا د ایمان خینو، ایماندارو لا پلارا د ایمان کلکی. دا د چا ضرورت دے؟ وائے شاب قرآن ضروری دے. قرآن سے دے وائے شاب سے گرمی خو نشتا. قرآن ضروری دے، قرآن ضروری دے. وایا قرآن ضروری دے، لازمی دے. ان الذی فرض ضروری دے کہ نہ دے؟ ان الذی فرض علیک القرآن ضروری دے، فرض دے، لازمی دے. یوازی ضروری نہ دے، ضرورت ہم دے. ضرورت پای ضرورت ہم. ز بیمار شما مالا ضرورت وی د شفا. اولنے سورت الفاتحہ د قرآن سورت الشفا. یلغار د باطل دے، برمار د باطل دے، ضرورت دے، ضرورت دے د بچاؤ د ہر باطل نہ. دویم سورت البقرہ لا یستطیعها البطل. خطری ڈیری دی، حفاظت پکار دے. آیت کرسی سیدت آیات القرآن د سورہ بقری 255 آیت بچاؤ د پارا ضرورت. اے فتنی ڈیری دی، دجال د فتنی نہ د حفاظت ضرورت دے. ضرورت دے، ضرورت کی تگورا ضرورت دے. اللہ دی منگ ٹول د دی فتنوں نہ بچ کی، خصوصاً د دجال د فتنوں نہ بچ کی. ضرورت دے د امن. اول لسایتنا د سورہ کہف د امن ضمانت دے د دجال نہ.
گرانی ډیره دا، پریشانی ډیره دا، فراخ رزق ضرورت دے، فراخ رزق ضرورت دے. کم کور کی چی ماسخوتن دو دکیدو نمخ کی سورہ واقعہ لستے کی گی داغا کور رزق بطول عمر فراخی. رواہ البخاری. ضرورت دے، مرگ را روان دے، قبر لا روانم، دا عذاب قبر نہ نجات پکار دے. پکار دے مانا ضرورت دے. عذاب قبر نہ نجات پکار دے مانا ضرورت دے. سورہ ملک چی دود کی دو نمخ کی وائے عذاب قبر نبا امن. تبارک اللہ. شرون ڈیر دی، حفاظت پکار دے. معوذتین، فلقین، اخیری دو سورتونا دا ہر شرنا دا حفاظت ضمانت دے. قرآن سشے دے وایا ضروری ہم دے، ضرورت ہم دے. دا چاچا ضرورت دے، دا چاچا ضرورت دے. یوازی دا مولیانو، یوازی دا طالبانو، یوازی دا پنجپیریانو، یوازی دا مسلمانانو ننا، قرآن دا طول عالم ضرورت دے. قرآن سشے دے دا دا طول عالم دا کل کائنات ضرورت دے. دا دا کل کائنات ضرورت دے. صاحب قرآن رحمت للعالمین دے اور قرآن ہدل للناس دے. دا دا طولو دا پارا دی حاجت طولو تا. کافر تم دا دی حاجت و ضرورت دے. ای دا دنیا خبر ای دا دین ازدکڑی دی، دا قرآنی آیاتو باندی ریسرچی کئی اور دا دنیا مفادات تی حاصل. دا ضرورت دے. بیا زمومن ما تا خوڑی راجت دے، ولی ما سر یو دولت دے چی آغی تا ایمان وی، دا آغی غل دے چی آغی تا شیطان وی. حفاظت پکار دے اور دا حفاظت ذریعہ دا آغی تا قرآن وی. سمجھ کر آلا خبرہ ما تا ضرورت دے. ما سر خزانہ دا، زخو سلفنگ و فقیر و تشلاس نیما، ما سر دیر لوی خزانہ دا، دیر لوی دولت دے. ما سر دیر لوی جوہر دے دی ایمان دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دا غی حفاظت لیثبت الذین آمنوا. اللہ کریم قرآن عظیم رالے گلے دے دا پارا دے چی مومنان پا ایمانونو کلک کی اور دا دی مومنانو دی ایمانونو ساتنا و حفاظت و بچاو ممکن شی. وہدن اور دے کے ہدایت دے، وبشرا للمسلمین. اور دا قرآن عظیم زیری دی دا مسلمانانو دا پارا، دے کے بشارتو ندی. دا یو ٹکے قابل تفصیل دے، لیکن بزخو یو تقریر کی پیو ٹکی خلق پویول شما. منگا اولنا تراخر پوری دی نقطے تراو رسیدو چی قرآن عظیم دے ایمانونو دے ساتنی، دے ایمانونو دے حفاظت ذریعہ دا. چا سر چی یو دولت و خزانہ راشی داغی دے حفاظت دا پارا فکر مندوی، ساتنی دا پارا فکر مندوی. دکاندار دکان ساتی، زمیندار پٹے ساتی، بزنس مین خپل تجارت و بزنس ساتی، تو کور مشر خپل اہل و عیال ساتی او داغی حفاظت کئی. ہر سڑے گڑبا خپلی گڑی بیزی ساتی. نو منگ مسلمانان، منگ ایمانداران، منگ مومنان، منگ د جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان ایمانونا بساتو. ایمانونو د ساتنی کار گورے مشکل شوے دے. حدیث تا مسلم شریف دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دے، بادروا بالاعمال فتنن، تندی کوئے جلتی کوئے
اعمالو کی اللہ درزا پکارونو کی فتنوں کی د مبتلا کی دونا مخ کی اللہ راضی کئے ولی داسی دور و داسی زمانہ براشی چی دی ایمانونو ساتن و حفاظت بمشکل شی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ويمسي الرجل مؤمنا ويصبح كافرا ويبيع دينه بعرض من الدنيا. الله الله مخد راحتی مسلمانانیو کنا لگا سخت راشی زما استاذ محترم حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طیب صاحب حافظه اللہ تعالی اغد شیخ القرآن رحم اللہ یو قول ذکر کاو منافق سڑے دوا ارمانو نہ کئی یو ارمان پر روجہ کی کئی چکاش ہندوے اور روجی را باندی نوے یو لس میاشتی مسلمان وے خو رمضان کی ہندوے اور یو ارمان د منافق د لونو پورزو کی دیوی ارمان دے چی خزوے کور ناستوے پٹی کی لولا نوے راوتلے منافق سختی تا جوڑ ندے اور مومن خو اللہ تیار کڑے دے احاسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الْكَاذِبِينَ. اللہ سخت سر مومن مخامخ کئی د ایمان داویدار تکالیف سر مخامخ کئی دید پارا چی رشتینی دروغ جن ایماندار او داویدار وفادار او غدار بیل بیل شی ماران او یاران بیل بیل شی دیل دا امتحانات رازی مومن خود تیار دے آغو گورا مکہ مکرمہ کی دیر سخت اولو رزو کی دا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کورنے لی دلیوا اور اکثر خلق پدئی کی غلامانو وینزیوی بلکہ ٹول پٹول داسیو تدخورک سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دادا ابو جہل وینزوا اغا ظالم دا لا الہ الا اللہ پا جرم کی 2 لخت کڑا شہید کڑا کی دی شوی پا دی 2 ٹوٹے کے دو ددی دزڑن ایمانو زی خوی نیستا خبر پا خوا دا داویداری نوا دا ایمانداری وا قیمہ قیمہ شول ٹکڑی ٹکڑی شول پا بلوس کروٹو سملولی شول خود لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نواو نڑیدل حتیٰ کہ اور از امام الانبیاء ادریدا اور دی خاندان تدلا سور کی فرمائی اسبیرو آل یاسر اسبیرو آل یاسر اسبیرو آل یاسر فإن موعدکم الجنہ صبر کوئے او یاسر والو او د یاسر کورنے والو صبر کوئے دی تکلیفونو باندی پا صبر اللہ تاسو سرا وعدد جنت کڑی دا ایماندار جداوی داویدار جداوی ایمان کو ان کے جداوی دا ایمان سات ان کے جداوی او چی دا ایمان پا قرآن کارشی کانا دی طبیع ساتنا ملوش لیثبت الذین آمن وہ یہ گئے پا دی خبر بڑا کٹھن ہے راستہ بڑا کٹھن ہے راستہ جو ہو سکے تو ساتھ دو یہ زندگی کا فاصلہ مٹا سکو تو ساتھ دو 1000 دکھ ہیں یہاں
हजार आजमाइशें, हजार दुख हजार बार उठा सको तो साथ दो। शेखुल कुरान अलैहिल गुफरान पताजियत नामा की मौलाना मोहम्मद अमीर बिजलीगर यो खबरा कड़ी वा दे मुलाओ मंगम मुलियान यू खो जमंगो ददयो फरको मंग प दीन जान सातले दे दे प जान दीन सातले दे। मंगटी कड़ी दी राहती पसी मंडी वाली दी कल दी इक्तिदार चौके कल माल कल दौलत कल खुराक कल स्का कल जिंदाबाद जिंदाबाद और द टूल उमर तकलीफुनात कड़ाउना मुश्किलात बर्दाश्त कड़ी दी मंग प दीन जान सातू द पजान दीन सातले दे जमंगो दक फरक दे और खलकु दी जमात शात तौहीद वालो तो गोरे न पजान दी न प जहान दी न द दुनिया प गट दियो न द दुनिया प तावान दी न द चाप खुशाले न द चाप खफगान दी न द खपल बदन पस्तड़ियाओ न प दामो न पाराम दी बस हर जय हर चाहता हर वक्त हर हाल द अल्लाह कुरान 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 और लारद नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तग दरवेशान दी यारा तासु वर्त पंचपीरियान वाए कलसपीरियान वाए कवाबियान वाए कारसो वाए अतोस ईमान अस्ताजु पख्वा की कले दे पंचपीर खो मजहब न दे दा काबिरीन दियोबन शागर्दान और पैरोकारान दी और द मिशन दियोबन आबियारी कउन की और द मिशन रिसालत सौकीदारान असुन्नवी खलक न दी क्लक हनफियान। बहरहाल सातना पकार दा दे ईमान जरूरत दे द कुरान सातना पकार दा ए जमा बचे दे अल्लाह डॉक्टर की अफसर की इंजीनियर की पायलट की मंग दे दुनिया पर तरक्के के रुकावट नहीं मंगा तो कुरान वीली दी अइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम। हर मैदान की तरक्की हासिल के छिदा अल्लाह दुश्मन उस्तासु दुश्मन उस्तासु न मरऊब शी हर मैदान दुनिया पर मैदान की मुसलमान ल तरक्की पकार दा ददी खिलाफ नहीं खुदम रदा चिजमा बचे हर सशी खोची मुसलमान पादिश बेईमाना नश कदे डॉक्टर भी ईमानदार कदे अफसर भी ईमानदार उसदा ईमान बच्चर तो बच की पदी दौर द फितनों के नबी अलैहिस्सलाम द ढेरों फितनों जिक्र का अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्तिफसार फरमाए लो मल मखरज मिनहा या रसूल अल्लाह ददी फितनों न द वतु लारब से नबी अलैहिस्सलाम फरमाए किताबुल्लाह बस दा कुरान देखन दाद हिफाजत द पार जमानत दे किताबुल्लाह फी नबउ मा कान क़ब्लकुम व खबरु मा बअदकुम व हुक्मु मा बैनकुम हुवल फस्लु लैसा बिल हज़ली मन तरकहु हुवा हब्लुल्लाहिल मतीन हुवा सिरातुल मुस्तकीम मन तरकहु मिन जब्बारिन क़स्समहुल्लाहु व मन इब्तगल हुदा फी गैरिही अज़ल्लहुल्लाह। दा कुरान द हिफाजत जमानत दे पदी की द मोमिन हिफाजत दे द ईमान सातना दा द नस्लुनु द ईमान सातना दा एगला डाकवान शुकमारान शर्मखान द ईमान गलर आवती दी और तरह तरह हरबी इस्तेमाली जमंग नौजवान नस्ल गुमराह के बिहम्दिल्लाह दा नड़ा दा वतन अल्लाह आबाद कड़े दा कुरान पर दरसुनो ओस के सड़े सुस्ती कई नु जिम्मेदारी खपला दा खपल बची पर कुरानी उलूम आरास्ता के खपली जनाना कुरान तो दरसुनो तके ना वाय
مدرسی آبادی کئ خپل د درس اهتمام کوئ د دې عالمانو څنګه تکینئ چې بېایمانه مو بېلارې نه کی د خناس د وسوسو په جال کې ونه خلئ دا تپوس به کیږي دا تپوس به کیږي بس الله قرآن نه دی رالیږلی فاستمسك بالذي اوحي إليك اے حبیب کلک منگولی لگوا مضبوط والی سرونی فاستمسك بالذي اوحي إليك کلک اور مضبوط نیسا آغس اوحی الیکا چی وحی کی دی شتاتا اللہ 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 اوحی الیکا انزل الیکا یون فرمائل اوحیو فرمائل زما شیخ القرآن علیہ الغفران دوی صابوی عام طور سر انزل ٹکے د قرآن د پار استعمالی گی چاغ وحی دبراناخ کترالی گی اللہ داغی د پارا اللہ کریم انزل ٹکے روڑی خودویما قسم وحیدہ سیدہ چاغا دبرا نخکتا نرازی بلکہ ڈارک پا قلب اطہر د محمد الرسول اللہ را لیگی بلا واسطہ پسڑ مبارک د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ خپل یو خبر واچی خبر د اللہ وی اور خلا مبارک د محمد الرسول اللہ وی فاستمسک بالذی اوحی الیکا کا انزل الیکا وی صرف قرآن تب شامل وی اوحی الیکا دویم قسم وحی تهم شامل شوا چاغ حدیث ثابت حدیث د جناب صاحب قرآن نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم دی فاستمسک اولنے مخاطب دی قرآن کریم نبی کریم دے نرست منگ تاسو ٹولیو فاستمسک کلک منگولیو لگوا بالذی اوحی الیکا پاغس چتات داغی وحی کی دیشی کاغا نازلیگی پلاس د فرشتے اغا وحی جلی و مطلوع قرآن پر شکل کی دا اور کاغا برائے راس بلا واسطہ دا اللہ دا غاڑینا پا قلب اطہر دا رسول اللہ راوریگی اغا بلا واسطہ وحی غیر مطلوع دا وحی خفی دا دوانو تشامل اشوا قرآن باندی منگولی لگوا اور زبان اور فرمان ثابت فرمان د نبی آخر الزمان باندی منگلو لگوا کا خلق سوین وائی با خالق وائی انکا علا صراط مستقیم اے محبوب تپ صراط مستقیمی داستا لارا نیغ لارا دا اللہ لارا دا کامیاب لارا دا جنت لارا دا کجیرا لارا دا انکا علا صراط مستقیم وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ بے شک دا قرآن خامخا نصیحت دے استاد پارا اور پدی کی نصیحت دے استاد قوم دا پارا زرد چتا سنبد دی پبارک تپوس کی گی سبحانک اللہم و بحمدک